غريب ميوني سي بوخ كو غريوان ترشي شبا با ناس تبان دي تيرشي سهرشي دا دنيا علمي والا تما شكلي دا دنيا علمي والا تما شكلي چي زما وطا نظر شي نو ترشي خدايا سنگ ورطاوهم چي مينم خدايا سنگ ورطاوهم چي مينم حسي نا چي يار زمان مرور شي او چې د غم د پاسه غم راشي دلبره کانې کانې باندې ګدم جوړ به تې غر شي د نجیب په لیونتوب خلک خوشحال دی یار به هم شي لا خوشحاله چې خبر شي د ماښام تیارې خورې شوې ته رانغلې ښکارې هیرې دې وادې شوې ته رانغلې او ما وی نن خو به په خوب کې راله راشي ما وینن په خوب کې را لاره شي دا ستیر ډېر شپې شوې ترا نغلې ما سارلې د همزول په میفل کې ښکار ډېر لو پټې شوې ترا نغلې زه نجیب بستا د غم لیونې شم زه نجیب بستا د غم لیونې شم په نصیب مې شوګرې شوې ترا نغلې ډېر ډېر کلی تراغلم خدلدار نشتا زمان نصیب کی دیدار نشتا چه درد و غم می ده زندگی رو کوی ملگر آغ و سندار نشتا او ویم چه ددی کلی نه لره لاره ویم چه ددی کلی نه لره لاره زمان پا طول کلی کیار نشتا او زی دسترگو پا جنگ خپو ایگم زئی دسترگو پا جنگ خپو ایگم پا خلی انکار کوی اقرار نشتا او ولی با نجاری پا چگو چگو ولی با نجاری پا چگو چگو چه دا نجیب دا زل قرار نشتا دیر خبالی دیر خبالی ارشاد جی یو غزل بداست زبل مات یاد ده ستا په حسینو کې تنها پاتې شوم سارمانی ستا په دنیا پاتې شوم ستا د خایسه مې لمبې واغستې درمان صاحب ستا د خایسه مې لمبې واغستې لکه د شمې په جړا پاتې شوم ته د غرور خاموشو واغستلې زه تش وی مغروره زه ګویا پاتې شوم په یو کوڅه په یو مالت ملګرو زه تر په دې کې هم جدا پاتې شوم خالی لاس راغلم په بازار د حسن خالی لاس راغلم په بازار د حسن نجیب نیمګړی نیمه خوا پاتې شوم غزل له مینوالو ته وړاندې کوم چې نظر می د جانان د اننګو نه بوس اخلي نظر می د جانان د اننګو نه بوس اخلي بورا دے د ګلونو د غټو نه بوس اخلي او په کم خواګه نظر سترګو کې سترګو را کتلی په کم خواګه نظر سترګو کې سترګو را کتلی رنگونه د سپرلو چې مې لیمونه بوسې اخلي رنگونه د سپرلو چې مې لیمونه بوسې اخلي پرانستې نن ساکي جوړ میخانه ده یار په مخته پرانستې نن ساکي جوړ میخانه ده یار په مخته مستې نه مې پرس چې د پیالو نه بوسې اخلي مستې نه مې پرس چې د پیالو نه بوسې اخلي او پیللې دې پتار د زر سوچل ال په غزل کې پیللې پتار پیللې د پتار د زر سوچل ال په غزل کې محفل چې د رحیما د نقطو نبو سے اخلی نظر مې د جانان د اننګو نبو سے اخلی بورا دې د ګلونو د غټو نبو سے اخلی ډیر ښه نعیم صاحب ارشاد جی نظم دې درمان صاحب چې یو عنوان دې یو پښتنه د پښتنه حجره د کلی کې د ټنګ د ستار شته او کنه
اجرا د کلی کې د ټنګ د ستار شته او کنا ډنګ د منګي سره ټپای کزار شته او کنا سپینه سریشنی لوپټې غاړه باندې پنڈی جونا سپینه سریشنی لوپټې غاړه باندې پنڈی جونا د منګوټو په ګذرونو ټنګار شته او کنا پټی کې یې وې پچرګې برګې دوه غوان تړلې پټی کې یې وې پچرګې برګې دوه غوان تړلې چوکا په لاس ورپسې هو زمیدار شته او کنا او ګڼ چرګوټي د بوساړې خوا کې پچرګه پسې ګڼ چرګوټي د بوساړې خوا کې پچرګه پسې د ګواټې په سر بانګي پکړتار شته او کنا بیبی میچن تناستا سر په سر پیچک تړلې بیبی میچن تناستا سر په سر پیچک تړلې بانګیناری پورې د کور کې غرار شته او کنا هغه د ننګ او د ناموس او د پښتو لیونې هغه د ننګ او د ناموس او د پښتو لیونې تپوسې وکا چې رحیم په نوخار شته او کنا حجره د کلي کې د ټنګ د ستار شته او کنا ډنګ د منګي سره ټپای کزار شته او کنا جی اورو جی جی غزل چې خم می تمام کو خود خود بلا پی شاته نشوا خم می تمام کو خود خود بلا پی شاته نشوا ساکی اخلاص چې پکینو تند می ماته نشوا خم می تمام کو خود خود بلا پی شاته نشوا ساکی اخلاص چې پکینو تند می ماته نشوا راز باندې زچې د جنت د بی دخلې پوه شوم راز باندې زچې د جنت د بی دخلې پوه شوم پورته می ګوتا د قصور ادم هوا ته نشوا پورته می ګوتا د قصور ادم هوا ته نشوا او سو سلاکار می د کور شته ور سره دی ورانی کې سو سلاکار می د کور شته ور سره دی ورانی کې دیکی ورکوم کام نمی بد ورز یو خواتا نشوا دیکی ورکوم کام نمی بد ورز یو خواتا نشوا او رحیم پاتی لنگ کی خی آیا عزت سرا رحیم پاتی لنگ کی خی آیا عزت سرا خوچ شمل دی دا پختوخ کت دنیا تا نشوا ساکی اخلاص چپکی نو تند می ماتا نشوا خم می تمام کو خود خود بلا پشا تا نشوا ساکی اخلاص چپکی نو تندمه ماته نشوا.